دا غزل خاص ستا لپاره ده ای زماغه دوست او یاره چې په ژوند کې دي د زړه له کومې د تقدس د ایمان او پرهیزګارۍ پر بنسټ د یو چا سره دي مینه کړې ده یا د یو چا سره اوس هم پرته له غریزې څخه پرته له شیطاني فتنو او اعمالو څخه یو څوک در باندې ګرانه ده یو څوک درته ارزښت لري او مینه ورسره کوي خو هغه ظالمه دومره سخت زړی وي چې ستا احساسات ستا شرافت ستا صداقت هیڅ ارزښت نه ورته لري په خپلو نخرو په خپلو نازو تا سوځوي ستا سکون ستا خوشحالي ستا ارامتیا یې درڅخه اخیستی ستا خوب او خوراک یې خراب کړی دي خو بیا هم پر تا ګرانه ده ته درنښت ورته لرې او د بشر په تاریخ کې همیشه عاشق معشوقې لپاره قرباني ورکړې ده همیشه عاشق وایي زه خاورې یم ته طلا یې ته سپوږمۍ یې ته ګل یې ته بهار یې ته زما زړه یې ته زما زندګي ته زما نفس یې خو دا ښکلي د همدې قربانیو پر بنسټ مغروري کیږي دا زلمي د شعر په فلسفه وجودي کې چې کوم نزاکتونه دي هغه نزاکتونه مې ټوله له منځه وړي دي دې معشوقو ته یو څه پخه شم سوی یم او ستاسو د زړه خبره مې کړې ده زه دې ته وایمه ته به بد وکړې چې راسې یو زړه یوسې زما په خوبونو کې انځور سې آرام خوب کړې راته به په بلا چې ښایسته یې اوسنداره ملکه یې زه هیڅکله مجنون نه یم ځان به نه بولې لیلا دواړه سترګې دي فتنې دي دواړه سترګې دي فتنې دي آرام ژوند ته زولنې دي خاورې دي پر دې نخرو سه زه ورکېږه ژر له ما په کوم حق په کوم سبق را برباد می زندگی کړې کوم جرأت په کوم همت ما په درد کړې مبتلا رحم نه لرې مغرورې بس په ځان باندې نازېږې مکرجن کاته دي وخورې هر کاته دي د ریا په غلا وګورې و ما ته سترګې واړوې حیا سې غلط فکر در سره دی زه دې نه ګورم ښکلا کور د پلار دې سپېره سه ای بې رحمه جادوګرې سکون نه یې لوی عذاب یې راته جوړه یې بلا په لیدو د وږو سترګو زهر وشیندې و ژوند ته ماته جان او جانان نه یې نه مین یم زه پر تا ناخبره فرهاد نه یم چې شیرینه سې ظالمې په تیشه نه وژل کېږم چې پر تا سمه رسوا وروستی ځل به دې وي چې راسې زما خیالو ته زما د خیال ملکه نه یې ناز او نخرې دي اوبه ته هنداره کې پر ځان بس خوندونه او مزې کړه زه نالان د خپل زمان یم هېڅ دې نه کړمه پروا یاره انډیواله که رښتیا مین او عاشق او معشوقه دې دومره ظالمه ده چې هېڅ ستا خیال نه ساتي هغه غزل پر واوره یا یې ور واستوه یا یې خپله زده که دا پیغام ور ورسوه چې دوی په دې پوه سي امو خوبو ته راځئ امو خیالو ته راځئ ام نخرې کوئ دا نو اوس ژوند او زندګي ده دا نو اوس انسانیت دی پر الله مسپارم